تاسو وګورئ نمونه د خصوصي سکتور هغوی چې کومه طرحه وړاندې کړې وه عمل عملا نن په هغې باندې کار روان دی، نو هېڅ اثر نه دی په غورځېدلی. تاسې په کابل کې یا په ولایاتو کې د خصوصي پوهنتونونو د حال پوښتنه کولی شي چې هغوی چې کوم تحصیلي بهیر روان کړی دی که نه، آیا متاثر شوی دی پخوا په نسبت او که نه ښه والی پرې راغلی؟ متاثر شوی به نه وي. اصلاً که تاسو دا شل کلنه دوره باندې نظر واچوئ نو زموږ په زرګونه تعداد کې کدرونه د خدمت نه محرومه پاتې شوي وو. داسې شرایط او لوایح او اصول ورته وضع شوي وو چې هغوی ته د خدمت زمینه سازي دا نه وه. موږ آینده کې غواړو چې د داسې کدرونو دپاره زمینه سازي دا وکړو د خدمت، هغوی را وړاندې چې خدمت دا وکړه. هغه کدرونه چې مثلا د تشویش ته د تشویش په وجه باندې افغانستان نه وتي دي، هغوی ته موږ یو عملي قناعت دا ورکولی شو. هغه کدرونه چې په دغه مرحله کې د افغانستان نه وتي نه دي، بلکې د پوخانه په بهرني ملکونو کې میشت دي، هلته ښه تجارب ورسره دي، موږ به کوشش کوو چې د هغه کدرونو د راجلبولو دپاره هم دلته په افغانستان کې زمینه سازي وکړو چې د هغوی د تجاربو نه استفاده وشي.